السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. له شخصیتونو سره د تماس کمیسون وایي په تیره یوه میاشت کې 15 هیوادوال چې سیاسي څیرې د تیر حکومت کارکوونکي او د پارلمان غړي پکې شامل دي بیرته خپل هیواد ته راستنه شوي دي. د دې کمیسون ویان زیاتوي چې دغه کسان د جمهوریت له پرځول کېدو وروسته له هیواده وتلي ول، خو اوس د دې کمیسون په هڅو بیرته هیواد ته راستنه شوي دي. احمد الله وسیق وایي په دغه کسانو کې لوړ پوړي چارواکي شامل وو، وزیران، معینان، رئیسان، والیان، امنیه قمندانان او د لوړې کچې کسان شامل وو. هغوی راغلل او خپل هیواد ته راستانه شول. دغه کمیسون همداراز زیاتوي چې سلګونه کسانو د تماس کمیسون له لورې د راستنېدو فورمونه ترلاسه کړي دي. د اسلامي امارت ویان یو ځل بیا له هغو کسانو چې د تحول پر مهال له هیواده وتلي غواړي بیرته هیواد ته راشي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي هغه کسان چې وتلي او د خطر احساس کوي د دې کمیسون اصلي موقع د همدې خطر او اندېښنې لرې کول دي. ډاډ ورکوو چې له هغوی هرکلی کوو. د سیاسي چارو یو شمیر شنونکي بیا پر دې باور دي که سرپرست حکومت هغو کسانو ته چې له هیواده وتلي په دولتي ادارو کې د کار زمینه برابره کړي، هغوی به بیرته هیواد ته راستانه شي. د سیاسي چارو شنونکي محمد حکیم ترسن وایي د افغانانو غوښتنو ته دې پاملرنه وشي او تر څنګ دې د افغانستان ننګونو ته چې هیواد ورسره لاس او ګریوان دی برنامې جوړې شي. د سیاسي چارو شنونکی جنت فهیم چکری زیاتوي چې هغه کسان چې له دې لارې بیرته افغانستان ته ستنېږي نیک نوم لري، د هغوی له وړتیاو او زده کړو باید ګټه پورته شي. له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسون د ورکړل شوو معلوماتو له مخې د 1401 کال له لومړیو تر دې مهاله څه باندې 1500 تنه چې سیاسي شخصیتونه او د تیر حکومت کارکوونکي د هیواد ته راستنه شوي دي. د پاسپورت د ویش بهیر له پاسوالي د کابل اوسیدونکو شکایت. د کابل ښار یو شمیر اوسیدونکي شکایت کوي چې د پاسپورت د ویش بهیر پس دی او د پاسپورت عمومي ریاست له مسؤلینو غواړي چې دې برخې ته جدي پاملرنه وکړي. دوی له رسنیو سره په خبرو کې زیاتوي چې د پاسپورت د نه لرلو له امله له ګڼو ستونزو سره مخ دي او وایي د پاسپورت لرل د هر هیوادوال قانوني حق دی. د کابل اوسیدونکی حبیب الرحمن وایي د ویش بهیر د چټک شي، خلک ستونزې لري، پاسپورت لرل د هر افغان قانوني حق دی او د هر هیواد وګړي دغه حق لري. د کابل یو بل اوسیدونکی خلیل الله وایي خلک ناروغان لري او غواړي له هیواده بهر سفر وکړي. ما خپل یو کال وشو چې د پاسپورت اخیستلو ته مې نوملیکنه کړې خو اجرا شوې نه ده. له بل لوري هغه کسانو چې غوښتنلیکونه اسپارلي وایي له څو میاشتو راهیسې د پاسپورټ عمومي ریاست ته ورځي خو تر اوسه د پاسپورټ پر اخیستو نه دي بریالي شوي. د کابل اوسیدونکی شاداب وایي 15 میاشتې وشوې چې پاسپورټونو ته مې آنلاین نوملیکنه کړې خو تر اوسه پورې مې وار نه دی راغلی. ستونزې ډېرې دي او دلته په ریاست کې هم ګڼه ګوڼه ډېره ده. په د پاسپورت عمومي ریاست ویان وایي د پاسپورټونو د ویش بهیر په نورمال ډول دوام لري او د لا زیاتو اسانتیاو د برابرولو په موخه به نوره هڅه هم وکړي. د پاسپورت ریاست ویان نورالله پتمن وایي د پاسپورت ریاست خپلو هیوادوالو ته کار کوي تر څو په بیلابیلو برخو کې اسانتیاوې رامنځته کړي او خلکو ته ژر تر ژره په کمه موده کې پاسپورټ ورکړي. خو سلګونه زره هیوادوالو سیستم کې نوملیکنه کړې ده او غوښتنې ډېرې دي او موږ له پلان سره سم پر مغزو او پر هیوادوالو پاسپورټونه ویشو. د پاسپورټ عمومي ریاست د ورکړل شویو معلوماتو له مخې په کابل او ولایتونو کې هیوادوالو ته هره ورځ له 3000 تر 10000 پاسپورټونه توزیع کیږي او د پلازمینې په څلورو زونونو کې د پاسپورټ د ویش مرکزونه پر جوړولو هم کار شوی دی. اسلامی امارت وایي د سولې او اقتصاد انسټیټیوټ راپور ناسم دی.
اسلامی امارات د اسټرالیا د اقتصاد او اصول انسټیټیوټ د کلنی راپور د موندنو په غبرګون کې وایي د نړۍ د ناامن هیوادونو د نوملړ په سر کې د افغانستان ځای پر ځای کول عادلانه نه دي. د اسلامي اماراتو ویان ټینګار کوي چې په هیواد کې ترهګریزې پیښې د تیرو کلونو په پرتله 99% راټیټې شوې دي او په دې اړه د دې انسټیټیوټ موندنې ناسمې بولي. د اسلامي اماراتو ویان ذبیح الله مجاهد وایي د تلفاتو شمیرې هم لوړې یادې کړې، اوس هم 4000 ملکي تلفات یادوي. دغه شمیرې ناسمې دي، البته په دې موده کې 1000 کسان تلفات وي. په تیرو څو کلونو کې یا تیر یو کال کې د داعش بریدونه ډیر وو، خو هغه هم کابو شوي. دا په داسې حال کې ده چې د اسټرالیا د اقتصاد او اصول انسټیټیوټ په خپل کلني راپور کې افغانستان د اتم ځل لپاره په 163 هیوادونو کې د نړۍ د تر ټولو ناامنه هیواد یاد کړی دی. د دې بنسټ څېړنو دا هم ښودلي چې په تېر یوه کال کې په افغانستان کې د ترهګریزو پیښو کچه 85% او له امله یې اوښتې تلفات 85% ته راټیټ شوي، خو بیا هم په نړۍ کې هغه هیواد دی چې کمه سوله لري. د پوځي چارو کارپوه اسدالله ندیم وایي دمګړۍ په افغانستان کې ناامني شته، خو په ټولیز ډول افغانستان د نړۍ تر ټولو ناامنه هیواد نه دی. باید د امنیت او خوندیتوب ترمنځ توپیر ته غاړه کیږدو. د دغه راپور په یوه برخه کې د افغانستان امنیتي وضعیت د اسلامي امارت او داعش خراسان څانګې ترمنځ د نښتو له امله ناڅرګند ګڼل شوی. د یاد بنسټ په باور په ټول افغانستان کې اوس هم تاوتریخوالی دوام لري. د سیاسي چارو کارپوه احمد خان اندړ وایي بېلابېلې ترهګرې ډلې کولی شي چې د خلکو له بېوازلۍ او ناخوالو نه وړه ګټه واخلي او د زبر ځواکونو پیاوړو استخباراتو نیابتي جګړې یو ځل بیا زمون خاورې ته راوړي او افغانستان نه امن کړي. خو پوښتنه دا ده چې هیوادوال له اوسني امنیتي وضعیت راضي دي. د کابل اوسیدونکی سید نعمت الله وایي الحمدلله اوس امنیت ډیر ټینګ دی، موږ له اسلامي امارته ډیر خوښ یو. د روزګان اوسیدونکی محمد نسیم وایي دا 2 کاله کېږي چې د افغانستان په کچه امنیت ډیر ښه دی. د دې بنسټ د راپور پر بنسټ په روان کال کې افغانستان، لیبیا او آج سواحل د هغو 5 هیوادونو په نوملړ کې راغلي چې د سولې په برخه کې ښه پرمختګ کړی دی. د اسرائیلي بنسټ د افغانستان او نورو هیوادونو د سولې او امنیت وضعیت ارزونه د ترهګرۍ، کورنۍ او نړیوالو شخړو، کډوالۍ، له تاوتریخوالي ډکو اعتراضونو، د وسلې قاچاق او سیاسي بېثباتۍ پر بنسټ کړی ده. او وروستی خبر دا چې له کابل څخه تللي ځوانان د کونړ سیند کې غرق او مړه شول. د کونړ چارواکي وایي چې په ماڼوګي ولسوالۍ کې 3 کسان په سیند کې د ډوبېدو له امله مړه شوي دي. د ماڼوګي ولسوال احمد ګلاب د چنګاغ په 9 رسنیو ته وویل چې دا پیښه د جمعې په ورځ د تر غرمې وروسته د یارې ولسوالۍ په ټنټیل سیمه کې رامنځته شوې ده. هغه زیاته کړه 5 کسان په کونړ سیند کې لامبل چې ټول اوبو کې غرق شوي وو، خو 2 تنه یې د خلکو لخوا وژغورل شول او 3 مړې موندل شوي دي. نوموړی وایي دغه 3 تنه د کابل د ګلدارې ولسوالۍ اوسیدونکي وو چې د خپلو نورو ملګرو سره یو ځای د چکر لپاره د کونړ لیدو ته راغلي ول. هغه وایي له دغو سیلانیانو یو سیند کې د لامبلو پر مهال اوبو لاهو کړی وو چې د مرستې په موخه 2 نور ملګرو هم سیند ته وردانګلي وو چې 3 واړه اوبو اخیستې وو چې د ځایي اوسیدونکو له لورې جسدونه مړه موندل شوي. ولسوال وویل د دوی جسدونه د اسدآباد ولایتي روغتون ته لېږدولي او په وینا یې چې له هغه ځایه به کابل ته انتقال او خپلو